د متحده ایالاتو لرسم شر جو بایدن د سیشن په پرز د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې د نړیوالو مشران ته په خپل وروستي وینا کې د هیلو یووالي او خدمت پیغام ورکړو جو بایدن د نړیوالو مشران ته په خپل وینا کې ډېری مسلې رابرسي رکړي لکه څنګه چې تمه کې دا هغه لنډې څخه وغه خپل چې په غزا اوکرين او سودان کې د شړو د پاتې رسول لپاره په ګډه کار وکړي نو مولید روختیا او اقلیم بدون په برخه کې د خپل اداري کار هم وستا یو موږ د هاغه د غټکو دیو سلو درې نوې غړو هیودونو مشران په ګډون د ګډونوالو ځانګړې پام ځانته راوړو درنو مشران راځه هیڅ <laughs> کله هر نه کړو هغه چې په واکه د پاتکه دوه ډیر مهم دي هغه اساس او خلق دي خوپمنزنی خطیت کې د پراخې دونکو شړو د پاتره سوال لپاره د سولې تړون غوښتنه د دې خوده نه کوي چې دغه نړیواله اداره په جوړه توګه ویشل شوې ده کاتان وضعیت مخ په خرابېدو دی یو ډیپلوماتیک حل لا هم ممکن دی په حقیقت کې دادی تلپاتې امنیت لپاره یو وازنی لار چې پاتې ده هغه د دوړې وادونو او ستونکو ته اجازه ورکول دي چې په پوله کې په خوندیتو غفلو کورن او تالسې او دا هغه څه دي چې مون پر کار کوي شنون کې په دې باور دي چې په غزکه شخړه باندې اوکرين د شخړه پثیر د بایدن لولسمش سره پايته اون رسیږي فکر کوم چې لولسمشر هڅه کوي چې په خپل خبره ودرېږي چې اغه د اسرایل ملاتړ دی مګر په حقیقت کې اغه د غزې د وضعیت په اړه هم یو څه خواخوږي او په هلري ځنې په دې لیږي چې دا بهل شي مګر په حقیقت کې دايې دې کنټرول توان لري وضعیت خراب پیچلې دي لا اسرائیل او واشنگتن کوي ملګرو ملتونو کې آزمایل شوې ده چرتہ چې ډیر غړې په غزا او اوس په لبنان کې د اسرائیل په کړنو انتقاد کوي د سې شنبه په ورځ د ملګرو ملتونو مشر د هغې څخه په اړه خبردارۍ ورکړ چې هغه په سیاسي توګه د نمنلوړ او لا اخلاقي پلوه د نزغمل معافیت بولی هغه شینشي کولای د حماس له خوا د اکتوبر په 13 شوهه باندې کوملون یا يرغملنیونه توجیه کړي دا د وڑم مخکرر ډول غندلې دي او هغې شینشي کولای د فلسطین د خلکو د لایز مجازات هم توجیه کړي دا کله نه نهسته د نړۍ د حکومتونو لپاره یو فرصت ده چې د ګډو ننګونو او ګډو لیدونو په اړه بحث وکړي خ په ختنه داده چې دوی به د غزي اوکرين او سودان په اړه څه وکړي د انایتا پاول ريپورت پښتو پا ژباړه احسان لارېبزای امریکا غاک